Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Azad Academy BJR. د انګریزي ګرامر په پښتو ژبه کې د یادولو کوشش کو د ځان په پوهه کو او زه کوشش کوم چې یاره د خپل کم علم مطابق په رڼا کې لکه تاسو ته چې څومره پوهه درکولی شم په اسانه طریقه باندې نو د هغې کوشش کو. د دې لیکچرو په دې سلسله کې مونږه ټینسز کمپلیټ کړي دي. اوس مونږه نن یو بل چې هغه ډېر اهم دی او خلکو ته ډېر زیات ضرورت دی، خاص کر سکول او کالج سټوډنټس ته، نو هغه مونږ هغې ته وایو ایکټیو وایس او پیسیو وایس. اول خو به مونږ ځان په دې پوهه کوو چې ایکټیو وایس څه ته وایي او پیسیو وایس څه ته وایي او لکه دې کې فرق څه دی. خو نو دغه باندې په اسانه پوهېدو دپاره که مونږ راشو د سینټنسز باندې لږ غور وکړو. They bought some books. اوس دا سنټنس چې دی نو دا په څه کې دی؟ دا په ایکټیو وایس کې دی. دې ته موږ وایو چې دا ایکټیو دی، دا ایکټیو وایس کې دی. او دا سم بکس ور باټ بای دیم موږ وایو چې دا په پیسیو کې دی، دا په پیسیو وایس کې دی. اوس که په دې سنټنسز دواړو باندې موږ سوچ وکړو نو د سنټنسز دواړو په مطلب کې هېڅ فرق نشته. دی باټ سم بکس یعنی څه کتابونه هغې واغستل، څه خلکو هغې کتابونه واغستل. سم بکس ور باټ بای دم، یاره څه کتابونه وو هغه واغستلی شو، هغه خلکو هغه خلک یې سبب جوړ شو او هغه واغستلی شو. یعنی مطلب دا چې ما هغه خلکو کتابونه واغسته، څه فرق یې نشته، د دواړو مطلب او معنا یوه ده. نو بیا پکې فرق څه دی او لکه دا فرق ولې دی او دا منګه ولې بیل بیل او په کم وخت کې دا به بیل بیل استعمالو، کم وخت کې به ایکټیو استعمالو، کم وخت کې به پیسیو استعمالو، موږ ته په کم ټیم کې ضرورت پیښیږي. نو راځو دې له د دې دپاره د ټولو نه اول چې منګه په وایس ځان پوهه کړو چې دا وایس وایي څه ته، نو بیا به د هغې نه وروستو په دې په مطلب باندې ښه په اسانه پوه شو. خو د دغې نه مخکې اول ایکټیو او پیسیو. نو ایکټیو چې څنګه عامه معنا ده، ایکټیو مطلب با عمل، یعنی عمل چې کوي، دا عمل کول چې عمل کیږي، کولی کیږي چې څوک یې کوي، نو دا موږ وایو چې دا ایکټیو ده، یعنی د عمل د کولو په حالت کې دی. پیسیو چې عمل نه کوي، بې عمله موږ ورته چې ویلی شو بې عمله چې عمل نه کوي. اوس وایس څه ته وایي؟ وایس د ورب هغه شکل ته ویلی کېږي چې هغه موږ ته ښیي، څه شی ښیي؟ چې دا کم کس چې دی چې د ایکشن سره تعلق دی، نو آیا دا د ایکشن کوونکی دی او عملا یې کوي که نه، او که نه دی خو د علم د دې ایکشن د دې عمل سره تړلی دی خو بې عمله دی، دغه ایکشن د ته رارسي، دغه عمل صرف د ته رارسي. یعنی که موږ عام طور باندې په سنټنس کې وایو چې سبجیکټ هغه ورډ وي چې هغه د عمل کوونکی، نو هغې ته موږ سبجیکټ وایو، او اوبجیکټ هغه چې هغه عمل ریسیو کوي یعنی اخلي. نو دغه چې کوم وي دغې ته موږ اوبجیکټ وایو. اوس په دې کې به لکه موږ دا ګورو چې آیا دا کم کس چې موږ د سبجیکټ په ځای باندې راغلی دی، نو آیا دا عملا دغه عمل کوي که دغه عمل اخلي؟ که عمل دغه عمل کوي نو دا ایکټیو دی، دغه ایکټیو وایس کې دی. او که فرض کا عملا یې نه کوي بلکې ریسیو کوي خو په ځای د سبجیکټ دی، دغه سبجیکټ چې کوم دی نو دغه هغه کس دی چې دا عمل کوي نه، دی پیسیو بې عمله دی، د دې عمل ورته وررسي، دی کوونکی نه دی، نو دغه بیا په پیسیو وایس کې دی. دی ته موږ وایس وایو چې د ورب هغه فارم چې موږ ته دغه وښیي چې آیا دا سبجیکټ چې دی نو دا ایکټیولی د عمل کوونکی دی او که عمل اغوستونکی دی، نو دغې ته موږ وایس وایو. اوس په دې کې راځو موږ دې خبرې له چې بھئی بیا د دواړو مطلب یو دی
نو اکټیو کیږي څنګه، پیسیو کیږي څنګه، او منګه په مختلف کوم ځایونو کې استعمالو. د ټولو نه اولنې د بدلولو ته به وروستو ځو. اول په دې ځان پوه کو چې د فنکشن څه دی او دا په کم ځای کې استعمالیږي. نو نمبر 1 یوه خبره ډیره اسانه په ذهن کې ساتل پکار دي چې نمبر 1 منګه پیسیو وایس اله استعمالو چې کله منګه په هغه عمل کې انټرسټډ یو، هغه ایکشن کې زمونږه انټرسټ وي او هغه ایکشن منګه صرف پرومیننٹ جوړو، نمایه کوو صرف هغه ایکشن، هغه عمل کوونکی څوک دی څوک نه دی، اغوستونکی څوک دی څوک نه دی، هغه دومره خاص اهمیت ول هغې له نه ورکو. اصلي اهمیت، اصلي مقصد زمونږه د هغه عمل راښکاره کول وي، نمایه کول وي. نو موږ پیسیو وایس استعمالو. که چېرته موږ کوونکی او اغوستونکی نمایه کوو یا خاص طور پر کوونکی نمایه وي، کوونکی اهم وي او موږ هغه نمایه کول غواړو، دغه عمل کوونکی سره دغه عمل دغه کوونکی نمایه کول غواړو، نو بیا موږ اکټیو وایس استعمالو. خو که چېرته دغه اهم نه وي، دا کوونکی اهم نه وي زیات، اهم صرف دغه عمل بیانول اهم وي او موږ له صرف دغه عمل ښودل دي، کوونکی هر څوک چې دی هغې لکه زیات اهمیت نشته، نو بیا موږ پیسیو وایس استعمالو. د دې وجې نه عموما دا به موږ ته په کوم ځای کې ضرورت پیښیږي، هر هغه سنټنسز یا هر هغه ایکشنز چې د هغې سبجیکټس انډیفینټ پروناونز وي یا نامعلومه معلومات یې نه یا آلریډي انډرسټوډ وي چې کوونکی څوک دی، آلریډي انډرسټوډ وي چې کوونکی څوک دی، نو بیا موږ پیسیو وایس استعمالو، بیا د اکټیو وایس ضرورت نه. خو که فرض کا موږ ته د دغه عمل کوونکی نمایه کول ضروري او پته نه راښکاره کول ضروري وي، مخکې نه انډرسټوډ نه وي چې کوونکی څوک دی، نو او هغه کوونکی ښودل اهم دی، ضروري دی، نو بیا موږ اکټیو وایس استعمالو. اوس په دې کې به ته یوه خبره کوې چې دا کوونکی خو چې کوم دی دلته په دې پیسیو وایس کې چې موږ دلته کې ورکړه بای دیم، نو هغه کوونکی خو یې دلته مراله، دلته امره ښکاره شو، پټ خو نه شو، او دلته کې لکه دی هم هغه خلک د کتابونو اغوستونکي والا چې کوم دي نو هغه هم نمایه دي ښکاره دي او دلته هم نمایه دي ښکاره دي، نو بیا پکې فرق څه شو. نو دې کې معمولي غوندې نقطه دومره ګرانه نه ده، مشکله نه ده. دلته کې د کتابونو اغوستل، په دې جمله کې د کتابونو اغوستل خو اهم دي، د عمل خو اهم دی د اغوستل د کتابونو، خو اصل کې دغه خلک چې کوم دي هغه موږ نمایه کول غواړو چې یاره دغه خلک چې چا اغوستي دي نو اهم هغه دي، یعنې دغه خلکو طرف ته خامخا اشاره کوو، هغه خامخا واضح کول غواړو چې واضح شي. نو ځکه موږ دلته کې خو په دې سنټنس کې چې کوم دي نو دغه کسان که فرض که واضح شي او که نه شي، لکه مثال په طور موږ ته دا بایدم لریم کو، دا بایدم ته لریم کو، نو دا سنټنس بیا هم کمپلیټ دی او دلته کې هیڅ ضرورت نشته، ځکه د بایدم دغه اغوستونکو د واضح کولو ضرورت ځکه نشته چې دغه عمل موږ له بیانول دي، نو بس سم بکس ور باټ، لکه آلریډي انډرسټوډ ده چې چا خلک وو او هغوی اغوستي دي، نو سم بکس ور باټ، دا وینټ ټو د شاپ اینډ سم بکس ور باټ، دکان ته لاړه، دکان ته هغوی لاړل، نو لکه هغه خلک خو ښکاره شو کتابونه واغوستی شو، یعنې هغوی واغوستل، هغه ایکشن چې دی نو دا اهم دی، په دې کې هغه ایکشن نمایه دی، په هغې کې دا کوونکي زیات امپورټنس دی په نسبت د دې ایکشن، دلته د ایکشن زیات امپورټنس دی په نسبت د هغه کوونکي چې کوم دی د هغې زیات د دې ایکشن ته زیات امپورټنس دی. یو لکه دا خبره شوه، بل چې د دې وجې نه
اکثر چې موږ کله ګورو نو چونکې سرکاري کاغذ روي چې کومه کیږي دفتري کاغذ روي چې کومه کیږي نو هغې کې چونکې د هر ایکشن دپاره د هر کار دپاره خپل مخصوص خلک وي هغې دپاره برتي وي او هغه الریډي انډرسټوډ وي چې هغه کار چاله کول دی نو په هغې کې د کوونکي ظاهرول ضروري نه وي د هغه کار کول ضروري وي چې آیا دا کار شوی دی او که نه دی شوی دا کار کیږي او که نه کیږي دا کار به وشي او که به ونه شي کوونکی خو الریډي پته ده ذمهواري الریډي پته ده چې چا سره ده ذمهواري نو لہٰذا په دفتري کاغذونو کې اکثریت موږ بیا پیسیو وایس استعمالو ها کله نه کله که فرض کا هغه خپل ذمهوار په باره کې شکی چې آیا هغه کار کمپلیټ کړی دی که نه دی کمپلیټ کړی یا د هغه په ځای بل چا کړی دی نو بیا یې د کوونکي ښودل ضروري شي نو بیا یې ورسره بیا یې په ایکټیو وایس کې موږ لیکو خو اکثریت چې کوم وي په دغه وجه باندې چې چونکې هغه الریډي انډرسټوډ وي نو موږ ورله پیسیو وایس په هغې کې استعمالو د دې نه علاوه دغه رنګې نور په بزنس دغو کې لیټرز وغیره کې هغې کې چې کله صرف د هغه شي اغستل خرڅول ښکاره کولی دکاندار یا کسټمر یا د هغې ډیلر چې دی هغه الریډي معلوم وي نو هغې کې بیا موږ پیسیو وایس زیات استعمالو هغه کرسپانډنس کې ایکټیو ډېر کم استعمالو نو دا د پیسیو وایس موږ ته ضرورت دی او بیا دوباره درته ریپیټ کړم چې په دغه وجه باندې چې هر هغه سنټنسز هر هغه وربز چې د هغې دغه چې کوم وي دا سبجیکټس دا انډیفینټ پروناونز یا ویګ وي یا انډیفینټ وي someone, somebody, somewhere, someone وغیرہ somebody دا انډیفینټ پروناونس چې ورته موږ وایو د دې نه علاوه چې ویګ وي مبهم وي مبهم دا لکه دی څوک د پیپل خلکو چې سپیسیفک نه دي سپیسیفک نه دي پوره ښکاره نه دي نمایه نه دي نو لہٰذا دلته د ایکشن ضرورت دی د ایکشن زیات دغه د اهمیت دی نو لہٰذا موږ ورته بیا پیسیو وایس استعمالو دغه ته اوس دا ځینې سنټنسز کې به دا اخري دا کوونکی په پیسیو وایس کې موږ اخري ته بوځو او دې ته موږ بیا بای فریز وایو دا سبجیکټ چې کوم وي دا کوونکی دا په دې پیسیو کې آبجیکټ جوړ شي او آبجیکټ چې کوم وي نو هغه سبجیکټ جوړ شي دا ګورئ په دې بر سنټنس کې زموږ سره سبجیکټ چې کوم دی نو دا دی دا زموږ سره سبجیکټ دی او بکس چې کوم دی دا موږ سره آبجیکټ دی نو دلته ګوره هغه آبجیکټ دلته راغی سبجیکټ لا او دا سبجیکټ چې دی نو دا دلته لاړه آبجیکټ لا آبجیکټ ته لاړه او ورسره استعمال که پریپوزیشن بای نو دې ته موږ بیا بای فریز وایو هغه سبجیکټ دلته راشي خو د دې سبجیکټ چونکې دا آبجیکټ ته لاړ شي نو دلته که فرض که دا پروناون دی نو بیا به آبجیکټیو فارم استعمالیږي چونکې چې سبجیکټ ته راشي دلته چې آبجیکټ فرض که پروناون وي نو دا هغه آبجیکټ چې کله سبجیکټ ته راشي نو بیا به سبجیکټیو فارم لکه دا په هغه سټرکچر چې کله موږ کوو نو په هغې کې به بیا زیات ایکسپلین کو خو به واضح کو په دې کې یاد لرئ چې بیا فرض کا موږ کم داسې وربز دي چې هغه موږ په پیسو کې استعمالولی شو نو چونکې موږ الریډي خبره وکړه چې آبجیکټ چې کوم دی آبجیکټ سبجیکټ ته راځي او اهم هغه ایکشن دی او یا دغه آبجیکټ موږ نمایه کول غواړو نو پیسې وایس استعمالو نو ضروري خبره ده چې هغه وربونه چې هغه آبجیکټ لري هغه به په پیسو کې استعمالیږي هغه وربونه چې هغه آبجیکټ نه لري نو هغه په پیسو کې نشي استعمالیدی اوس هغه کم وربونه دي چې هغه آبجیکټس لري او کم وربونه دي چې هغه آبجیکټس نه لري نو که تاسو زموږ د کاینډز اف ورب هغه لیکچر وګورئ نو هغې کې دوه غټ قسمونه دي د ورب چې یو ته موږ ټرانزټیو ورب وایو یو ته موږ ان ټرانزټیو ورب وایو ټرانزټیو وربز هغه وربز دي چې په هغې کې ایکشن د سبجیکټ سره نه پاتې کیږي آبجیکټ ته منتقل کیږي آبجیکټ ډایرکټ اصولی د سبجیکټ نه هغه ایکشن اخلي لکه په دې سنټنس کې موږ ګورو چې دی باټ سم بکس د عمل د اغستو خو که
کسانو دغه خلک چې څوک هم وو خو ورسېده بوکس ته دغه ایکشن ځکه چې بوکس واغستل شو نو لہذا دغه عمل د اغستو چې دی په قیمت د اغستو دا بوکس ریسیو کو بوکس واغسته په ځان باندې نو لہذا دا د دې ورب باټ چې کوم دی دا یې آبجیکټ دی او دا ډایرکټ آبجیکټ دی د دې چې په دې کې ایکشن چې دی دا د سبجیکټ نه آبجیکټ ته منتقل شو د سبجیکټ سره پاتې نه شو خو که ته اوس وایې چې هی لافس ایوری ډے مثال په طور لافس یو سړی خاندي اوس دا عمل د خندان دغه سړی کوي او ریسیو کوي هم دا سړی یعنی سبجیکټ او آبجیکټ دواړه دغه یو کس دی نو دغه ته بیا که فرض که داسې وربز وي چې په هغې کې ایکشن د سبجیکټ نه آبجیکټ ته نه منتقل کېږي بلکې د سبجیکټ سره پاتې کېږي نو هغې ته بیا موږ اینډ ټرانزټیو ورب وایو اوس د اینډ ټرانزټیو چونکې ډایرکټ آبجیکټ وي نه صرف سبجیکټ هم وي او ډایرکټ آبجیکټ هم وي نو لہٰذا هغه چرته هم په پیسیو وایس کې نشي استعمالېدی صرف ټرانزټیو وربس په پیسیو وایس کې استعمالېدی شي چې هغوی چې کوم وي هغوی ډایرکټ آبجیکټ لري نو دا د ایکټیو او د پیسیو وایس په دواړو په منځ کې فرق او د هغې استعمال او فنکشن دی د دې سټرکچر به څنګه جوړو په څه طریقه به یې کوو په مختلف ټینسز کې به یې څنګه کوو نو دا به په راتلونکي لیکچرز کې واضح کوو تھینک یو ویری مچ